نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. دا آياتنا مباركة دا نلسم سفاري دا سورة النمل آيات نمبر 15 أو 16 دي دین مخ کے آیتونو کی دا حضرت موسیٰ علیہ السلام واقعہ اجمالاً ذکر شو. پدی آیتونو مبارکو کی اجمالی طور مختصراً دوی مواقعہ دا حضرت داود علیہ السلام او دا حضرت سلیمان علیہ السلام ذکر کی. اللہ تعالیٰ فرمائی چی وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمَ. په تحقیق سره مونږ ورکړو داود او سلیمان علی نبینا وعلیهم السلام ته علم. علم د نبوت خو تمامو انبیاو ته الله تعالی ورکړی. دلته کې د علم نه خاص علم د نبوت نه علاوه خاص علم مراد دی چې حضرت داود علیه السلام ته الله تعالی فرمایي چې وعلمناه صنعة لبوس لکم. داود علیہ السلام ته مې د زغرو د جوړولو هنر ورکړو. او سلیمان علیہ السلام په باره کې فرمایي چې وعلمنا منطق الطیر. سلیمان علیہ السلام ته د دې مارغانو پرین چرین حشراتو د ځناورو د ټولو چې څومره اوازونه دي په هغې باندې په سلیمان علیہ السلام پوهېدو. د ځناورو د مارغانو او د پرین چرین او د حشراتو د میږو د دې ټولو په خبرو باندې حضرت سلیمان علیه السلام الله تعالی پوه کړو. دا د سلیمان علیه السلام هغه معجزه او خصوصي علم و د الله پاک د طرفه. وقال الحمد لله الذي او دواړو ویل چې تمام تعریفونه خاص الله هغه لره دي الذي هغه الله فضلنا على كثير من عباده المؤمنين چې موږ یې غوره کړي وو په ډېرو بندګانو خپلو مؤمنانو باندې الله موږ ته فضیلت او غوره والی راکړی. نو دا دواړه داسې نبیان او پیغمبران وو. داود علیه السلام پلار و سلیمان علیه السلام یې زوی وو او دواړه د نبوت سره سره د خپل وخت بادشاهیان هم تیر شوي. او د سلیمان علیه السلام بادشاهي هغه عجیبه وه. الله تعالی په ټولې دنیا باندې سلیمان علیه السلام ته بادشاهي ورکړې وه. نه صرف انسانانو باندې بلکې په جناتو باندې هم د سلیمان علیه السلام بادشاهي وه. په هوا باندې هم د سلیمان علیه السلام کنټرول وه. الله تعالی هوا هم تابع کړې وه. په پرین چرین مارغانو حشراتو په جناتو په انسانانو په دې هر څه باندې الله تعالی سلیمان علیه السلام ته بادشاهي ورکړې وه. فرمایي چې وورث سلیمان و داود. وارث مې سلیمان علیه السلام د داود علیه السلام وګرځولو. سلیمان علیه السلام مې د داود علیه السلام وارث وګرځولو. د انبیاء کرامو نه مال نه پاتې کیږي، د انبیاء کرامو نه علم پاتې کیږي. نبی علیه السلام فرمایي، حدیث مبارک دی، العلماء ورثة الانبیاء او وان الانبیاء لم يورثوا دينارا ولا درهما ولكن ورثوا هذا العلم. علماء د انبیاء وارثان دي. او د الله پیغمبران په میراث کې مال دولت نه پرېږدي بلکې په میراث کې علم پرېږدي. نو داود علیه السلام په میراث کې نبوت سلیمان علیه السلام ته پاتې شو. یعنی څنګه چې داود علیه السلام د الله نبی و، نو داسې سلیمان علیه السلام د الله تعالی نبی وګرځېد. د مال میراث ته نه دی مراد، یعنی تفسیر لیکلی چې د داود علیه السلام نولس زامنو په نولس زامنو کې وارث. که چېرې د مال میراث ته نه مراد دی، نو بیا به دا ټول زامن وارثان.
وارث صرف سليمان عليه السلام وغرزيد يعني وارث د نبوت سليمان عليه السلام وغرزيد سليمان عليه الصلاه والسلام ته د نبوت هغه میراث ملاوش او یو تفسیر نکلی تاریخی روایت کې دي چې سليمان عليه السلام دا سي وارث وغرزيد چې داود عليه السلام ته فرشتو یو چټای ورک یو بند چټای بند لفافه ورته ورک او په هغه کې سوالونو چې دا سوالونه دي د خپل زامنو نه تپوس وکړه چې کوم زوی درته د دې جواب درکو د دغه سوالاتو نو هغه به دستا وارث د نبوت وي. نو داود علیه السلام سوالات وکړل او په ټولو زامنو کې صرف حضرت سلیمان علیه السلام هغه جواب ورکو. لومړنی سوال دا و چې د ټول نه قریب څه شی دی، ټول نه نږدې څه شی دی. نولس زامنو نه سوال کړو، جوابات صرف سلیمان علیه السلام ورکړو. نو جواب یې دار چې ټول نه نږدې مرګ دی، انسان ته ټول نه نږدې مرګ. او دویم جواب دا و چې د ټول نه بعید څه شی دی، د ټول نه لرې چې کوم دی نو هغه څه شی دی. نو د دې جواب دا دی چې کوم څیز د انسان د لاس نه ووتو هغه ټول نه لرې دی، یعنی تیر شوی وخت مثلا هر هغه څه چې د انسان د لاس نه وځي هغه د ټول نه زیات بعید او لرې دی. او دریم سوال دا و چې د ټول نه مانوس څه شی دی. نو د دې جواب دا و چې جسم چې سره د روح نه وي، انسان په جسم کې چې روح وي نو دا روح او جسم د انسان د پاره ټول نه مانوس څیز دی. او څلورم سوال دا و چې ټول نه وحشتناک څیز څه شی دی. نو د دې جواب دا و چې جسم بغیر د روح نه، د دې جسم نه چې روح وځي بیا ترې خلک یریږي، همدغه رور او پلار به دې وي او چې کله ترېنه روح وځي بیا ته انسان یریږي نږدې ورته، چې دی نه یوازې په تنهایی کې نه شي ورتلی. او پنځم سوال دا و چې هغه دوه قائم څیزونه څه دي، دوه قائم څیزونه. نو د دې جواب دا و چې ځمکه او اسمان چې دا به تر قیامت پورې قائم وي. او شپږم سوال دا و چې دوه مختلف څیزونه څه دي. نو د دې جواب دا و چې لیل او نهار، دین او رات، دا دوه مختلف څیزونه دي. او اووم سوال دا دی چې دوه دشمنان د انسان څه دي. نو د دې جواب دا دی چې موت او حیات، مرګ او ژوند، چې د دې نه انسان فایده وانخلي، د کوم ژوند نه چې انسان فایده وانخلي نو دا مرګ هم د انسان دشمن دی او دا ژوند هم دشمن دی. او اتم سوال دا و چې د ټول نه بهترین انجام والی څیز څه دی، د ښه انجام والی څیز. د دې جواب دا و چې انسان په وخت د غوسه کې د بردبارۍ نه او د صبر نه کار واخلي، د دې ډېر ښه انجام وي. د غوسې په وخت کې چې انسان د کنټرول نه ونه ځي نو د دې انجام ښه وي. او اخیری سوال او نهم سوال دا و چې د ټول نه د بدترین انجام والی څیز څه دی. نو د دې جواب دا و چې په وخت د غوسه کې د انسان د کنټرول نه بار شي او تیزي اختیار کړي، او د غوسې په حالت کې چې کوم دی نو د ده مازغه کارونه کړي او دی یو کار وکړي، نو دا د بدترین انجام والی څیز دی چې کله ترېنه غوسه ختمه شي نو بیا دا انسان ښه پیمانه وي. نو سلیمان علیه السلام او د نورو وروڼو نه داود علیه السلام دغه سوالات وکړل، د هغې جواب صرف سلیمان علیه السلام ورکړو. نو حضرت سلیمان علیه السلام د داود علیه الصلاة والسلام وارث وګرځېد. سبحان ربک رب العزت عما یصفون، سلام علی المرسلین.